د خوست محبس هغه ځای چې نږدې 1500 کسان اوس مهال پکې د بیلابیلو جرمونو په تور باندیان دي. باندیان یې وایي چې د دوا او اوبو د کمښت تر څنګ اوس هم دغه زندان له مخدره توکو استعمال څخه خالی نه دی. زموږ مواد مخدر کم شوي دي، سل فیصده وي، په سله کې یس تقریبا شل فیصده ته روغلي دي. خو درته وو چې مخکې سل فیصده وي، یس تقریبا عین شل فیصده ته روغلي دي. تقریبا یوه نیمه چوټه بوي نه رانشته، پای ټکی وي. ته دا مشکل دي چې اوبو کلک فرق شته، اوبه موږ ته رسلګي نه کې روغه پوره اوبه نه لرو، ځکه چې یو لږ دوایي کمزوري د دلته پاکې نه وي. په شبخانه کې چې وروخه جو ډاکترون چې چی بیا موږ ته روکوي. خو په ورته وخت کې بیا د زندان مدیر سمونیار اسماعیل رسولی وایي پراتک سره یې د زندانیانو یو شمېر ستونزو ته رسېدنه کړې او د مخدره توکو په مخنیوي کې په اداره کې تغییر راوستلی دی. هغه وایي د مخدره توکو د مخنیوي لپاره یې درسي صنفونه هم جوړ کړي او غواړي په دې برخه کې لا هم جدي اقدامات ترسره کړي. تبدیل مې پکې ډېر راوستو، مواد مخدر مې مکمل په کلي مخه ورته نیولی، سلو کې سل فیصده ورک دی. که چیرې کوم دی خواخوا پاتې هغه څه ویلی نه شم، خو بیخي امکان نه لري زما په دوره کې دلته مواد مخدرې ولې د شپې مو پسې راوزم. قومندان ټولي ته مو وظیفه ورکړې، تلاشي دقیقه ده، هر نگانه موږ ډېره هڅې کوو چې دا مواد مخدر بیخي د بیخ نه ورک کړو. او د دې په خاطر موږ دلته صنفي تدریسي صنفونه موږ جوړ کړي. د فرمان د رئیس جمهور په اساس باندې تقریبا اووه صنفه درسي لرو. د خو زندانیان داسې وخت د یو شمېر ستونزو خبر ورکوي چې څو ورځې وړاندې ولسمشر غني د زندانونو مسؤلیت له نظامي ادارو څخه ملکي ادارو ته سپارلی او ویلي چې موخه یې د زندانیانو ستونزو ته رسېدنه ده. خو معلومه به شي چې د ولسمشر یادګام به په کومه کچه د بندیانو ستونزې هوارې کړي.